The Upper Swat Press Club Zindabad. The Upper Swat Sahabiyan Zindabad. The Imandar Sahabiyan Zindabad. The Gairatmand Sahabiyan Zindabad. The Near Dual Sahabiyan Zindabad. The Upper Swat Press Club Zindabad. The Upper Swat Press Club Zindabad. Imandar Sahabiyan Zindabad. हम एक माँ के बेटे हैं, तेरा है हक के राही है, सहाबत ज़ुल्म से जंग है, सहाफ़ी शेर सिपाही है। कि हम एक माँ के बेटे हैं, तेरा है हक के राही है, सहाबत ज़ुल्म से जंग है, सहाफ़ी शेर सिपाही है। हमको कुछ ने है धमकाया, कुछ ने दौलत में तोला है, हमने फिर भी सच लिखा है, हमने फिर भी सच बोला है। زمونږ الحمدلله دا پریس کلب انفارمیشن ډپارټمنټ سره رجسټر دی. بسوات کې په دې ټایم صرف دوه پریس کلب دي چې هغه د انفارمیشن ډپارټمنټ سره رجسټر دي. یو د سوات پریس کلب کمپنی ګورنر دویم الحمدلله دا اعزاز خدای پاک زموږ منظور په دې هلو ځلو کې منډو تړلو کې د چیرمن صاحب رفیع الدین صاحب د دوی ډېر زیاتې منډې تړلې، شیر علي خان صاحب. نو زه شیر علي خان ته خصوصا کوم چې میلمانه راغلي دوی ته د په خیر راغلی یم د مدین پریس کلب د طرف حیثیت یو صدر او حاجي صاحب ته ډېره خصوصي زه شکریه ادا کوم چې دوی دلته رالو او په دې پروګرام کې شریک شو. ډېر مهرباني. یو بس تعارف د سره د اپر سوات پریس کلب د مدین وکما چې مدین پریس کلب تر اوسه پورې په خپل خپل باندې ولاړ دی، خو د معذور دی او د هغې د معذورتیا مقصد دا دی چې بغیر د ډانګورونه ولاړ دی چې د هر پریس کلب د هرې علاقې د صحافي او د صحافتي برادرۍ دار و مدار چې کوي هغه د علاقې په سیاسي سماجي شخصیتو باندې هم دغه پریس کلبونه، هم دغه صحافیان او هم دغه چینلې چې کوم دي هغوی له هم دا سیاسي سماجي کسان چې کوم دي دوی وده ورکوي، دوی توانه کوي او دوی پې خپل پرموشن کوي او مخکې ځي. د بله مرغه مدین پریس کلب د ټولو نه لکه څنګه چې اپر سوات پی کې 3 یو پسمانده علاقه ده، دغسې یعنې مدین پریس کلب چې کوم دی هغه هم یو پسمانده پریس کلب دی. خو الحمدلله بیا الحمدلله ستاسو په تعاون، ستاسو په دعا سره، ستاسو په ورورۍ سره مدین پریس کلب خپل اکټیویټي په سیلاب کې نه دي پرېښي، په باران کې نه دي پرېښي، په ګلۍ کې نه دي پرېښي او په زلزلو او په نورو آفتونو کې نه دي پرېښي. د دې سره سره زموږ ملګري چې کوم دی سینیر صحافي موږ سره خان اکبر صاحب هغه تقریبا هر ځای ته، هر پروګرام ته، هر ځای ته حاضر وي. دغه شانې معطر علي، سید معروف شاه صاحب، بیا محمد رحیم رئیس صاحب، سید نیاز علي شاه صاحب، احسان علي صاحب ورسره مصنوعي صاحب دلته نشته، نور څه ملګري چې کوم دی هغوی څه مسلو اجمل شاه صاحب چې کوم دی هغه والد صاحب بیمار دی، تاسو ته پته وي هغه هم هلته دی. نو موږ د هغه کمو وسایلو باوجود چې کوم دی خپل هغه اکټیویټیز کوو. ګوره جي دا پریس کلب مدین چې دی کله چې د دې بنیاد ایښودی کېدو نو سره ناستو او د دې بنیاد ایښودی شوی او نن الله تعالی هغه یو داسې ونه جوړه کړې ده چې د هغې سوری هم شته او د هغې ګلونه هم شته او هغه په ټول ملک کې خوره ده. تھینک یو مدین پریس کلب او فلے پھولو دن دگنی رات چگنی ترقی کرو. Our good regards, please and wishes and kind sympathy is with you, and we will along with you as two wheels of the vehicle, the front wheel of the vehicle. We will along with you. We will fight with you with ignorance, tolerance, deterioration, decline, discrimination. تمام څومره یو چې د جرایم او د معاشرې برایانې د هغې خلاف چې تاسو کوم جهاد کوئ د جهاد کې به انشاءالله لکه څنګه چې په جهاد کې مسلمان تر قیامته پورې شریک دی دغه شان به په دې جهاد کې ستاسو سره موږ تر قیامته پورې به انشاءالله موږ تاسو سره شریک ولاړ وي. نن ډېره د خوشحالۍ ورځ ده. زه
د پاکستان پیپل پارټۍ له طرفه بحیثیت یو نماینده پاکستان پیپل پارټۍ او خاص کر د پی کی 3 له طرفه تاسو ته مبارکي وایم، مبارک شئ. ورګرو مونږ د دې ځای خلکو یو بل پیژنو، تاسو په غر پسم باندې دونه محنت کوئ چې هغه د ستاینې وړ دي، خو د دې محنت پل نن تاسو ته ملاو شو چې د افر سوات په سوات کې دویم کم چې د سوات پریس کلب آفس رجسټر شو، په دې تاسو ته مبارکي وایم، دا تاسو د محنت وسیله ده. بل دا خبره ده چې اکثر به تاسو صحافیان ټول جدا جدا وای، په دې موقع باندې تاسو اتفاق وکړو او تاسو رايوځای شوي. ان شاء الله تاسو دا اتفاق به دا د دې علاقې لپاره د دې خلکو لپاره د خوشحالۍ یو ذریعہ وګرځي او تاسو به یو صحیح نمائندګي ان شاء الله په اتفاق سره وکړئ. تقسیمیږي او دا زموږ د دې پسمانده علاقې یو واحد نماینده فورم چې هغوی ډېر په نامساعد حالاتو کې ځان له چې کوم نه یو پوره ځای راښکړی دی، دا به زموږ د دې خړو پړو د دې خلکو اواز پرې جوړېږي او زموږ کم مسایب دي هغه به چې کوم دی نور دنیا ته به وړاندې کوي انشاءالله. جرنالیزم چې کوم دی نو دا خو ډېر فیکټرس دي، مین دلته کې چې کوم تاسو به چې زیات فوکس کوئ نو هغه زیاده اخبار به وي، دا سوشل میډیا به وي، پرنټ میډیا به وي، او د هغې دپاره کوشش به تاسو دا کوئ چې هره کوم نیوز چې تاسو جاري کوئ د هغې ښه ویریفیکیشن وکړئ. زمونږ دا پریس کلب چې دی نو دا خو زموږ د علاقې پہچان دی او زموږ د علاقې د ترقۍ دا خلک دي چې دا نه او دا په دې علاقه کې نه زموږ تپوس څوک کوي او زموږ ټوریزم علاقه ده، زموږ په خپل سره کرایزونه چې څه دغه هغه کرایزونه موږ سیلاب یوړو، خو د علاقه چې څه ترقي کوي دا د پریس کلب او د دې خلکو په ترقۍ د دو په وینا د دو په د دنیا ته په ښودو باندې دا هر څه چې دي دا دو ښایي. زما پته نشته چې څه خبرې دي څه دي، خو زه ګورم مین خبره دلته د صحافیانو لپاره دا ده چې د هغو ته څه مشکلات دي، د هغو د مشکلاتو دپاره څه کول غواړي. ټیک شو، زما دپاره خو زه که ووایم دې ټولو ډېر زیات زما والد صاحب د مدین د دې علاقې ډېر خدمت کړی او کوي لګیا دي، خو د دو دپاره مونږ څه کړي دي په دې باندې خبره کول غواړي، دا کول غواړي. هر سړی خپله خبره کوي، خو مین خبره د صحافیانو ده. د صحافیانو دپاره مونږ څه کولی شو، د علاقه څه کولی شي، دو خو د علاقې دپاره ډېر څه کوي، خو دو له چا څه کړي دي هغه کول غواړي. نو بس تاسو خو زه ټولو مهرباني شکریا ادا کوم او زما د طرفه بلو واټر هوټل دی، زما د صحافیانو چې څومره میلمه هغه د هلته راځي، هغه زما میلمه دی په بلو واټر هوټل کې. او دویم زما د طرفه 10,000 روپۍ د پریس کلب دپاره نغد. موږ د اقام اواز پورته کوي او موږ ته چې کوم مسایل راځي هغه مخې ته وړاندې کوي. زه د سوات پریس کلب دپاره د مدین سوات پریس کلب دپاره چې کومې مشکلات پیښیږي هغو دپاره زه د حکومت نه او خپل د قام مشرانو نه څوک چې واکداران دي هغو نه زه دا مطالبه کوم چې دیو سره پوره شرکت وکړي او دیو سره خپل دغه وکړي. کردار چې دی نو دا پریس والا ادا کوي او بل ورسره پولیس ادا کوي. نو زه د دوی ته دا دغه کوم چې لکه څونه ستاسو نه کیدی شي د پولیس نه کیدی شي زموږ په دې علاقه کې امن راولئ او دا غلطې کارونه او دا جرایم چې دي دا ختمول غواړي. نو د دې لپاره چې زموږ نه څونه امداد غواړي، زموږ نه څونه هیلپ غواړي، نو موږ به کولو ته تیار یو انشاءالله. ډېره مهرباني خان لاله. نزیش کارمخ کې دلته زه پاتې شوی یم، اوس چې زه ډي اس پي رالم واري ډېره ښه ځکه چې مخکې یو داړه وه اوس پوره سرکل شوم. کوشش به دا وي چې بېلانه شه هغه وفادو را
انشاءالله خپل کار به کوو او جدي مو سره ملګرتیا کوي انشاءالله ډېر زیات محمد محمود الله ټول د خلکو د زه به راشم د افسواد صحافت ته ملګرو PK3 دا د ټولې صوبې د KPK د ټولو غټه حلقه ده او بیا په یو وسیع علاقو باندې مشتمل ده او ډېر په غریزه علاقو په ګرانو علاقو په دې کې هر کردار ده چې څومره زما ذمہ دار خلک دی زه به نه هغه بې عزتۍ له بوځم او نه به خپل قلم چې کوم دی هغه بې حرمتۍ له بوځم چې زه به بیا سبا تردید کوم نو الله کرم کړلی زه به زیاتي روزه ووایم چې په 13 کاله کې نه مې تردید کړلی او نه داسې خبر راچوته وم چې په هغه کې تحقیق نه په هغه کې انویسټیګیشن نه چې هغې ته هغه ته راوړی نو ډېره ګرانه ده هلته تله هلته تګ هلته کې پیدل تله پر انرژي استعمالول ده زه به دا خبره وکړم زما د سوات پریس کلب چې کوم عهدیداران دي ممبران دي د ټول نه مخکې زه دوی ته مبارکي ورکوم ورکوم چې دوی به دا خپله کابینه جوړه کړه بل دا یقیني خبر ده خان اکبر صاحب خبره چې دوی چې کومې هلې ځلې کوي که نه اپنې مدد آپ کې تحت ځکه دوی سره تعاون نشته نو ورسره سیاسي خلک تعاون کوي نو ورسره ګورنمنټ چې کوم ادارې دي هغه تعاون کوي هر ټول کلبونه چې دي هغه ډېر ښه په غټ روان دي چې هغه ډېر لوی تعاون دی دوی د اپنې مدد آپ کې تحت زموږ دا لویه حلقه چې د ټول KPK کې د ټولو نه غټه حلقه شي یقیني خبره دا ده چې یو غټه واقع شوي موږ ته نوې خبره زموږ په ګاونډ کې شوي یا موږ ته نوې خبره خان اکبر صاحب پوسټ وګورو یا د شیر علي خان یا د نورو ملګرو پوسټونه وګورو نیاز دی نو موږ ته پته ولګي چې دا چې خبر کې لکه موږ خبر کې په ګاونډ کې موږ خبر کې دومره کردار ادا کړی دی راغلي زه د دیو حوصلو د دیو د کردار ته زه هم سره کوم چې دا ډېر ګران کار دی په دې غریزه علاقو کې داسې صحافت کوله ده داسې ده چې د صحافت په ملک کې د ملک په ترقۍ کې په خوشحالۍ کې یو اهم کردار دی او دا د ملک په اهم سطحونو کې شمار کیږي د بدقسمتۍ خبره دا ده چې زموږ په ملک کې څنګه چې حبیب الله صاحب وایي چې یاره دغه خلک هغه اوچتې مخې ته بوځي او که ډېر ښه کارکردګي وکړي نو هغو راغورځوي نو زموږ مدین کم پریس کلب چې دی د اپر سوات کم پریس کلب چې دی دا تقریبا د 2008-10 نه زه پېژنم چې دوی په خپل مدرسې د خپل علاقې دپاره او بیا زموږ د سوات لپاره دوی یو ډېر اهم کردار دی په هغې کې خان اکبر صاحب یا مهتر علي دا نور ملګري دي چې ښه کردار ادا کړی دی که دلته ټوریزم دی هم د دوی د لاسه دی که دلته د ترقۍ خبرې کېږي هم د دوی د لاسه کېږي که دلته د قوم هغه مسلې اوچتېږي او د قوم سره کوم ظلم کېږي هغه خبرې هم دا پریس کلب والا چې کوم دي دا راچوتې او هغې باندې مخې ته چې کوم حکومتي وخت وي هغه په ایکشن اخته کېږي او هغه مسلې زیات تر حل کېږي نو زه د دوی کاوشونو ته د دوی هغه منډې ته د دوی هغه غیر جانبدارۍ ته زه سلوټ پیش کوم د دوی شکریه ادا کوم په حیثیت د صوبایي ګورنمنټ نماینده په حیثیت باندې انشاءالله تعالی تېر شوي هم څه نه څه په دې تېر شوي ګورنمنټ کې نه شي خو د هغې نه مخکې کوم 2013 ګورنمنټ چې و نو په هغې کې د پریس کلب له موږ د محمود خان په دغه باندې د پریس کلب داسې کړي او اوس په انشاءالله تعالی د خپل صحافیانو سره کېنم یو پروپوزل به تیارو چې آیا د اپر سوات پریس کلب له موږ د حکومتي وخت نه څه کولی شو انشاءالله تعالی د خپل ورونو سره به کېنم او دا پریس کلب د دوی نه دا زموږ په مشترکه دی دا د قوم دپاره دی د علاقې د ښې د بدې د خبرې اوچتولو دپاره دی زما د طرف نه دوی سره دا ده چې یو ټیم به موږ دوی سره زه کېنم چې یاره موږ د دې اپر سوات پریس کلب دپاره څه کولی شو حکومت او د کوم ځای نه کېدی شي هغه به سم نه ډتړ له بل سره کوم نو زما دا خبره ده چې که فرض کا زما کم صحافي رور چې دی هغه ته چې د کم طرفه هم څه مشکلات رالو د کم قام د طرفه رالو د کم خان د طرفه رالو که ما په اول سب کې نه ولاړ او د دیوال په شان نه ولاړ په هغه ورځ باندې که زه مړ یم زما په قبر باندې امتیازي وکړي زه ستاسو سره ولاړ یم زه د خپل تاڼې د DSP صاحب انتهایی مشکور یم د SHO صاحب ډېر مشکور یم چې هغه مخکې ورځې کم ریکوري مونږ له کړې ده نو هغوی ته ما دا باور ورکړلی چې زه ستاسو سره ولاړ یم د یوې سیاسي پارټۍ سره زما تعلق نشته خو د هر سیاسي پارټۍ رکن چې دی زما لپاره قدرمند دی کم چې د قام دپاره خدمت کوي او صحافي رونه چې دي دا زموږ دپاره د سر تاجونه دي او چونکې دوی زموږ دپاره همیشه منډه ترړه وهله زه ګورم د دوی مشکلات اکثر دوی په مشکلاتو کې اکثر دوی په ډېرو غټو مسلو کې هم ګیر شوي خو زه د قوم دا کم مشران چې دي کم چې اختیارمند دي او خاص کر حکومت نه دا یو مطالبه کوم چې په هر حال چې زموږ د دې ملګرو د حوصله افزایي وشي
زمونږ د دې ملګرو سره دې باقاعده څه تعاون وشي او دوی له دې باقاعده یو داسې غونډه کې سیټ اپ جوړ کړی شي چې دوی خپل لا رښتیا خبره په ښکاره بیا کولی شي. کله کله پکې داسې خبرې راشي چې هغه دوی کولی هم نشي. نو یو خبره به زه دا وکړم چې زمونږ کوم موجوده ګورنمنټ چې دی زه به ایم پی ای صاحب ته ایم این ای صاحب ته هم دا یو ریکویسټ وکړم چې هغوی دې ولګي او د دوی دا خبرې دې مخې ته بوځي او د دوی لپاره دې څه نه څه کم سیکورټي چې فنډ چې هغه دې دوی ته پرووایډ کړي. ډېره ډېره مهرباني. زه سواد پریس کلب والا ډېر شکریه ادا کوم او دعا کوم دا غریبانان خو زمونږ دپاره لګیا دي د دې تحصیل لپاره د دې کې ښه پروګرام او ښه دغه وشي او زمونږ د طرفه چې څومره کېږي د خپل نیشنل پارټۍ طرف زه له دوی سره کومک کوم او